دویم دا ګران اوریدونکو پښتونخوا کې چې کم دینو دا تنخواګانو لوټ شډنګ راغلي دي پښتونخوا کې چې کم دینو دا تنخواګانو لوټ شډنګ راغلي دي او تنخواګان نشته د ملازمینو تنخواګان نشته خزانه خالی ده نو ملکم دیوالیه اوریدل او باورم پې نه کو او باورم پې پدې نه کو چې په سوشل میډیا دا پی ټی آی والا چې کم دینو دی ویره زمونږ په دغه کې خودونه ګرانی و خودونه ګرانی شو اغوی نو چې ګرانه ته پوسو کنه غوی مل دیوالې کی دی وی دا دروغ وي یا ما غوی ته دغه وی چې مل دیوالې کی تاسو د قام د سرمنې نه دار صوبا سي نو تاسو په خپل هم سچ کم نه وي ساده کې کنه دا سوال زمونږ اوسم دی و مخکیم دی کوبم خو د مل دیوالې توپ خبره دی چې ټیک ټاک رااله خیران دایما چې دی صوبه کې نن د تنخواګانو لپاره پیسې نشته دي ملازمین چې کم دیغه پریشان دي ملازمینو ته پیسې کله ملاویږي ورون نه دي ملاو شوي بل ورځ نه دي ملاو شوي او وزیر خزانه چې کم دی هغه باقاعده سټیټمنټ هم راغلی دی چېره دغه شان دې صورت حال دی نو چې کله لس کاله مخکې دی پی ټی آی والا ته دا صوبایي حکومت ملاوېده ایزما ګران اوریدونکو دا خبرې لږې په دې ذهن واخلې او دا لږ په دې باندې لږ سوچوکې نو صدری کم سل اربه دا صوبه قرضدارې وه دا پنځو یا کاله چې دا کم تاسو غله یادوې چې هغه تیر خو غلو تیر خو دو غلی خو یو کاسیری پې ثابت نه کړه یو کاسیری ترې وصول نه کړه خو چې هغه کم غلو نو هغه غله د اقام له په دې خو چې صوبه خو دونه قرضدارې نه وه کنه نو اوس خو نخ نیم سوه اربه چې کمه دا صوبه قرضدارې شوه نو پیسې په څو لګېدلې یو بی آر ټي جوړه شوله هغه بی آر ټیم چې کم دی نو څو څو پیرې روانه شوله کله په کې ګاډی نه ته داسې انجینران یې ولکتلي وو چې هغوی ته زه د یو ویشتو په سلام کوم چې هغه انجینیر ته دا پته نه چې د بس سای څومره وي نو بس پکې روان شو نو بس پکې په ځای ودرېده هغه بیا په ټوچین باندې راوستې وو بیا د هغې دپاره سړک روان شو بیا بل ځای کې سړک روان شو بیا بل ځای کې سړک روان شو ښه چې باران وشي نو په پېښور کې د نکاسۍ داسې بد خال وي چې هغه اوبه په دوکانونو هغه اوبه په سړکونو هغه ولاړې وي ماخرین دا وي او خان چې کوم پویا خلک وي هغوی چې کلم داسې بی آر ټي جوړی یا داسې هوا کې سړک جوړی نو دا به پر ریلوې ټریک باندې جوړی چېرته چې ریلوې تللي وي د ریلوې سره ډېر زیات ځای وي یا د ریلوې په دغې باندې د برم جوړولی شي دا د دې دپاره ځای وي نو دوی په پېښور کې هغه تنګ سړکونه نور هم تنګ کړل او بی آر ټي کې چې کوم دی کله ګاډي خرابي کله څه وي د بی آر ټي دپاره چې کوم دی نو دوی نیب محکمه چې کومه راله دوی جوړه کړله اختصاب محکمه په دې پښتونخوا کې هغې باندې وي قریبا یو ارب روپۍ لګېدلي یو ارب او چې کله هغوی اختصاب شروع کړو اختصاب په دوی کې د بلین ټري په شکل کې رالل د ملم جنبې په شکل کې رالل بیا د بی آر ټي په شکل کې رالل دوی وي چې داسې دي هغه اختصاب عدالت هغه اداره بنده کړه په هغې هغه دومره تاوانونه وشو ولې چې هغې کې دوی سره اختصاب کېده دوی وایي چې دا غلې دي ان پی وي دونه دونه غلا کړې ده نو ان پی هغه مشران هم ورته وایي او زه هم ورته وایم چې څه پې ثابت کړې کنه موږ له ته وصول کړې دي اقام له شهباز شریف او مریم نواز غلا کړې ده اسحاق ډار چې کومه ده غلا کړې ده زرداری چې کومه ده غلا کړې ده سلور کاله خو په مرکز کې حکومت نو څه دې پې ثابت کړې سلور کاله صرف انتقامي سیاست شو انتقامي وزارت شو کار دا وه چې یو سړی مل سره انصاف کوي نو هغه د ټولو خلکو زړه ګټي دلته په دې صوبه کې خیدر خان وزیر اعلی پاتې شوی دی خلک یې مثالونه ورکوي او اپوزیشن هم ورکوي پنځه کاله حکومت تېر کړی دی بیا اپوزیشن ورته احتجاج قدرې نه دی کړی نن خو لاړ شه صوبایي اسمبلی کې چې کوم دی روزانه احتجاجونه وي وزیران پاسي د خپل حکومت سره احتجاج کوي چې زموږ خو څوک اورېده نه مې سه چوري نه هم د تعلیم نه څه بل څه نه څه بل څه نو دغه صورت حال چې کوم دی هغه مخ په وړاندې دي او بله یو خبره کومه دې وخت کې خو په زیم کې زما د غږ څوک اوري په زیم یونین کونسل کې په شرپو یونین کونسل کې یا په خساره نهري یونین کونسل کې دغه ځای کې یو کالج چې کوم دی د هغې پرانیسته شوې ده او د دغې خلکو غوښتنه ده چې دې کې د نوکری ځایي خلکو له ورکړي د ځایي خلکو حق دی د بهر نه د دې له خلکه نه راولي د بهر نه دلته خلکه نه راولي دغه ځای کې ښه تعلیم یافته خلک دي او دا دې خلکو خسره د دې خلکو حق دي د دې خلکو په ځای کې دا کالج جوړ شوی دی
د دې نږدې خلکو په اخته خو زما دا غږ سکور وي نه دې نه به ډېره غټه لانجه مخې ته راځي نو په دې باندې نظر ثانی په کار ده خو چونکې حکومت خو مخکې به مونږ په ریډیو خبر وکړه زه اوس ولې پروګرام نه کړو مخکې به په خبره اکشن واغستی شو دلته کې راشه یو بیوروکریټ کار نه کوي په یو اداره کې کار نشته کار کوي نه عوامو له هسې چې کوم دی نو تکلیف ورکوي عوام راځي سبا راشه او بله ورځ راشه حکومت بیوروکریټ دا خپلو کې روانه صوبایي حکومت د مرکز سره روانه د پنجاب حکومت د مرکز سره روانه نن په پنجاب کې په 2200 روپۍ باندې بوره وړی دي د پی ټی آی حکومت دی دلته کې زه په 2500 اخلم یا په 2500 اخلم دا انصاف دی او د دې نه پس په چې کوم دی دوی مونږ له څه بدلون راولي د دې نه پس په دوی د دې قام سره او د خلکو سره څه ښېګڼو کي په 1300 کالو کې دوی مونږ ته په خپله کارکردګۍ خبرو کي دلته کې یو ایم این ای یا ایم پی ای چې په تخلیل کې ودرېږي نو هغه په کارکردګۍ خبرو کي که نه دا وو چې پلانکي سړک مې دله جوړ کړو زه ورته ښیم چې په پلانکي سړک کې څونه کرپشن شوی دی ګران اورېدونکو چېرته هم چې سړک جوړېږي او هغه سړک چې کوم دی په ټریکټر باندې واړول شو هغه سړک کې چې کوم دی نو کلو کرپشن کېږي دا غیر قانوني ده دلته کې بسی ټریکټر به پی وګرځي او کومه ملبه چې ده هغه ملبه به په هغه سړک کې دغه کې ټیکهدار چې کوم دی په هغه باندې د ایم پی ای ایم این ای لاس دی او هغه ایم پی ای ایم این ای چې کوم دی هغه ته کمیشن ځي ټیکهدار څوک هیڅ هم نشي کولی دلته کې راشه د نکاسۍ دپاره کوم ځای کې چې لارې جوړېږي په هغه لارو کې لیول لري برابر دلته کې 2 انچ گیچ پکار دی د سړک ما ته دې یو انجینیر ووایي یو ټیکهدار دې ووایي چې زه په سړک باندې زه دا مصاله اچوم او دا پوره 2 انچ اچوم د دوی په گیچ کې هم فرق دی دا کومې د ټیکو دا نرخ چې دی که نه او دې کې ورسره د ایم پي او ایم این ای لاس نه ویني یو ټیکهدار هم چې هغه ایماندار ټیکهدار وي هغه دا ټیکې نشي کولی او راشي ایماندار ټیکهداران چې کوم دی په ځای ناستي د هغوی کاروبارونه چې کوم دی په ټپه دي هغوی دا ټیکې کوي نه ځکه چې په دې ټیکو کې هغوی ته پیدا نشته په دې ټیکو کې هغوی ته نقصان دی خو دا کومې چې واخلي په 2324 بلو باندې هغوی اخیستل کوي تیار یې ورته هغوی وایي مونږ ته پکې واره کوي ولې واره کوي چې بره پرې د سیب لاس دی بیا دلته کې دا پبلک هیلت محکمه او دا ایریګیشن محکمه نن لاړ شه دې بیلې ته چې دا کومه لار تللې ده ګوهر آباد ته خانخیلو ته دغه ځای کې یو بند دی بند هغه بند په تیر سیلاب کې هم راغلو د دې سیلاب نه چې میاشت مخکې کوم سیلاب راغلو دا علاقې ته ډېر نقصان ورکړو فصلونو ته ډېر نقصان ورکړو